سلام درنو لیدونکو، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. د ایکسل درسونو ته راځو. په تېرو درسو کې موږ د ایکسل فنکشنونو باندې شروع کړې وه. د ډیټ اینډ ټایم فنکشن مو په تېر درس کې خلاص کړ. په ننني درس کې بیا هم زه یو څو فنکشنه لرم، له ځانه سره د دوی پر تشریح باندې به شروع وکړو. فنکشن دی موږ سره د لن فنکشن دی. لن فنکشن وای counts the number of characters in a text. موږ ته په یو ټکس کې، په یو متن کې یا مثال په یو کلمه کې توري شمیري. د مثال په ډول که زه دلته یو څه ولیکم احمد او غواړم دا وشمیرم چې له څو تورو نه جوړ دی، نو دې لپاره موږ فنکشن لرو د لن. مساوي به ولیکئ، لن فنکشن به ولیکئ، قوس به خلاص کړئ، خپل ټکس به انتخاب کړئ، قوس په بند کې انټر به کړئ. موږ ته وایي چې احمد د څو تورو نه جوړ دی؟ 5 تورو نه. اوس که چیرې زه د احمد چینج کړم، په هر نوم باندې چینجوي یا هر څومره ته یو پاراګراف لیکې، ته یو مکمله جمله لیکې، هر څومره چې لیکې، خو کله چې انټر یې کړي اتومات موږ ته وایي چې په دغه سل کې چې ته هر څومره څه شی لیکلی دي دا له څو تورو جوړ دی، څو کرکټره لري؟ 56 کرکټره لري. دا ډېر پکار کېږي بعضې حالتو کې داسې هغه سره موږ پېښېږو چې غواړو د یو کلمې کرکټر موږ وشمېرو. که زه چیرې دلته مثال نمبر ولیکم، مثال د ټلیفون شمیره ده، داسې یو ټلیفون شمیره لیکم. معمولا ټلیفون شمیره کې 0 دی، 0 همیشه وي، او که مونږ یې ونه لیکو دا په دې معنا ده چې 0 همیشه په شمیرو کې شته. نو بغیر د 0 نه زه دا غواړم اوس معلوم کړم چې دا څو دانې دي یا څو هغه نه جوړ دی. د دې لپاره موږ لن لرو. سل کې به څه مو چې لیکلي به ورته انتخاب کړئ، انټر به کړئ. دا له څو نه جوړ دی؟ له 10 نه. تر اوسه ما 0 نه دی ورکړی، له 10 نه جوړ دی. یعنې په دې معنا که زه 0 ورکړم دا 11 عدده دی، او 11 عدده شمیره موږ نه لرو. نو دې لپاره به موږ ته همدلته څرګندېږي چې یو نمبر موږ اضافه لیکلی. نو دا باید څو دانې شي؟ 9 دانې شي. همیشه شمیرې باید 9 دانې وي، او 0 چې ورسره کړي 10 پوره کېږي. دغسې حالاتو کې هم موږ د لن نه کار اخلو. دا ساده دی. په همدې ډول موږ ته کرکټرز شمیري. بل موږ کانکټنیټ فنکشن لرو. کانکټنیټ فنکشن چې دی ډېر دا هم په زړه پورې فنکشن دی. کار یې څه دی؟ مختلفو برخو کې کارول کېږي، خو زه به درته مثال ساده هم دلته کار کړم. د مثال په ډول موږ را بشم، زه بیخي یو جدول ته به راشم. دغه جدول کې زه دلته وګورئ نیم لرم او بل لاس نیم لرم. نوم تخلص دی، خو غواړم دلته فول نیم هم راشي، یعنی د دغه کس نوم او تخلص دواړه یو ځای په فول نیم کالم کې راشي. نو دې لپاره زه راځم همدلته یو کالم اضافه کوم په دې ډول، او دې کالم ته نوم ورکوم فول نیم. اب لږ نږدې کړم چې تاسو ته هم ښکاره شي. دلته به زه دې کالم ته نوم ورکوم فول نیم. اوس که غواړئ چې نیم او فول نیم دواړه په دې خانه کې یو ځای شي، نو داسې نه کوو چې زه دلته راشم ولیکم احمد، بیا ورسره ولیکم احمدي، انټر کړم. د هر کس په ځان داسې اوس نوم تخلص لیکم؟ نه، دا زموږ وخت ضایع کوي. نو ښایي څه وکړو؟ فنکشن کار کوي. کوم فنکشن؟ مساوي کانکټنیټ فنکشن. کانکټ فنکشن کانکټنیټ دواړه کار کوي. نو کانکټنیټ فنکشن مو چې وټاکه، قوس په خلاص کړي، وایي ټکس 1 انتخاب کړي. زموږ ټکس 1 دی احمد. کاما ورکړئ، تخلص انتخاب کړئ. تخلص چیرته دی؟ تخلص چې دی دوهم کالم دی. صحیح شو؟ نو دا مو چې کله زه دا انتخاب کړم، دا قوس به بند کړئ، انټر به یې کړئ. نو اوس موږ ته راغی احمد احمدي. خو یوه ستونزه دلته ښکاري، هغه دا ده چې د نوم او لاسنیم ترمنځ فاصله نه لري، ډېر سره نږدې دي. نو که زه دا چیرې له دې ځای نه ونیسم، ډراګ اینډ ډراپ یې کړم، یعنې ښکته یې راکش کړم، په زرهاو نومونه که موږ ولرو ټول اتومات خپله سمیږي. د ټولو نومونه او تخلصونه دواړه یو ځای راځي. صحیح شو؟ نو اوس یو شی چې دی هغه سپیس دی، یعنې د دوی ترمنځ فاصله نشته. نو دا بیا ستونزه ده. راځئ چې دا څنګه حلوو. هر کله مو چې فورمول ولیکئ کانکټنیټ، لومړی مو نوم انتخاب کړه، تر دې ځای خو راغلو، کاما ورکوو. وروسته له کامې نه به تاسو کوټیشن ورکئ. دغه دوه سر په سر هغه چې دي ته کوټیشن. د کوټیشن منځ کې یو سپیس ورکئ، بیا کوټیشن ورکئ، کاما ورکئ، او بیا د دغه کس تخلص انتخاب کړئ. دا مو چې انتخاب کړئ، قوس په بند کې انټر به یې کړئ، او بیا به دا ډراګ اینډ ډراپ کړئ. په دې ځای به ډبل کلیک وکړئ، په ټولو به دا اپلای شي، او د نومونو ترمنځ به سپیس یا فاصله راشي. دا ډېر ضرور او مهم دی. کولی شي په همدغه ډول تاسو د 2 او د 3 او حتی د 4 کالمونو ترمنځ هغه سپیس څنګه کوي، هغه د معلومات سره یو ځای کوي.
نو دا د concatenate function شو. راځو بل فنکشن ته د rept function دی یا هم دته وایي repeat function. دا مختلفو برخو کې د مختلف موضوعاتو لپاره کولای شي تاسو وکاروئ. زه په عموما کې درته هغه دنده وایم چې د فنکشن کار څه دی. زه به راشم بیخي د سټوډنټ لیست دلته به راشم. صحیح شو. یو کالم به اضافه کم دلته د سټار په نامه مثال. دلته به مونږ شاګردانو ته ستوري ورکوو د دوی د لیاقت په اساس. مثال دی که نه. نو څه کار کوم؟ نو دلته غواړم چې د سټار نمبر ولیکم 1 2 3 سټاره، خو په دغه ځای کې اتومات دوی ته سټار راشي. مثال که زه دغه شاګرد ته 2 سټاره ورکوم نو اتومات دلته باید راشي 2 دانې سټاره. که زه دلته مثال 15 ستوري ورکوم اتومات دې ځای کې باید راشي 15 ستوري. یعنی دغه غواړم موږ تکرار کو. ستوری که زه ورکوم نو څو ځلې تکرار شي؟ 2 ځلې. ستوری که زه ورکوم څو ځلې تکرار شي؟ 15 ځلې. نو د دې لپاره موږ د rept function نه کار اخلو. مساوي به ولیکئ REPT به ولیکئ. دا فنکشن ټکس به مو انتخاب کړئ. صحیح دی؟ ټکس څه شی دی؟ مثال څه شی غواړئ تکرار شي. حتی تاسو کولی شئ یو توری ورکړئ چې ماته مثال A تکرار کړه، B تکرار کړه. خو زه به دلته تاسو ته اوس یو چل وښیم. اوس ګورئ هلته زه چې کله ریپ لیکم قوس خلاص څه شی غواړئ تکرار کړئ؟ سټار یا ستوری. دا سټار کولی شي تاسو د هغه نه هم راواخلئ، سیمیکالن وینکي سیمیکالن راواخلئ. دلته تاسو دغه ایموجیز رااخلئ. هم ایموجیز چې راواخیسته په دې کې به تاسو کولی شئ لاړ شئ سټار انتخاب کې پیدا یې کړئ. له سټار نه بیخي تېر شو دې ته به موږ زړه ورکړو، له سټار نه لا ښه. نو دا مو چې کله وټاکه خو یو کار به وکړئ چې دا به تاسو د دغه مستقیم خط په منځ کې ورکړئ. د انټر نه پورته دلته موږ یو بټن لرو چې شفت ورسره ونیسئ، د دې په منځ کې باید په دې شکل راشي. یا تاسو به دا څه کوئ؟ کوټیشن په منځ کې هم کولی شئ. زه به دا د کوټیشن په منځ کې ورکړم. دا کاما څو ځلې تکرار شي ورته د دغې خانې په اساس یې تکرار کړه چې هر څو ما دلته لیکلي دي. انټر یې کړئ. اوس ورته ګورئ، یعنې که دلته موږ یو شاګرد ته 4 زړونه ورکوو یا 4 ستوري ورکوو اتومات په دې کالم کې هغه تکرارېږي. که دلته زه 1 سټار ورکړم، دلته 3 سټاره ورکړم، دلته 6 سټاره ورکړم، خلاصه د دغو نمبرو په اساس دلته موږ ته هغه سټار یا هر سمبول چې تاسو ورکوئ هغه تکرار راځي. حتی په بعضې حالتو کې داسې هم کارول کېږي، بعضې تخنیک پکې کاروي. هغه دا چې مثال ته کولی شي دلته داسې خط ورکړي. ګورئ مثال زه دغه خط راواخلم، دا مستقیم خط چې دی انټر یې کړئ. بیا دا موږ یو فونټ لرو، فکر ونه کوم چې ما سره وي، د پلی بیل په نامه دی. پلی شته ما سره، دا د پلی بیل په نامه دا فونټ دی. دا به تاسو ورته وټاکئ. صحیح شو. اوس به راشئ دلته دا امتداد به لږ ډېر کړو. مثال دا به 50 کم، دا به 100 کم، او دا به مثال 80، دا هم 80، دا هم 90 او دې ته هم 40. اوس داسې د بار په شکل موږ ته ښکاري، د میلې په شکل، د ګراف په شکل کولی شو دا وښیو. یعنې دې کې تاسو نور داسې ښه ټریکونه کولی شئ کار کړئ. ما فعلا درته دغه موضوعات کار کړل چې هغه فعلا اویلیبل وو. راځم بیا فنکشنو ته. دا د repeat function شو. بل ټریم لرو، removes extra spaces from text. دا چې که چیرې په بعضې متنو کې موږ اضافي سپیس ولرو، اضافي فاصلې ولرو، هغه له منځه وړي. مثال دلته ما نه سپیس راغلی دی او بیا وروسته له سپیسه ما لیکلی حامد. اوس که دې کې اضافي سپیسونه فاصلې وي هغه څنګه له منځه یوسم؟ نو تاسو به د ټریم فنکشن کار کوئ. TRIM. قوس په خلاص کړئ، ټکس په انتخاب کړئ، قوس په بیرته بند کړئ، انټر به یې کړئ، اتومات هغه څه سپیس اضافي چې راغلی وي هغه له منځه وړي. دا د ټریم فنکشن کار شو. بل فنکشن چې لرو هغه د exact function دی. check if two text values are exactly the same. د 2 سلونو یا د 2 کالمونو معلومات موږ ته مقایسه کوي، پرتله کوي چې آیا دا سره ورته دي که نه. د مثال په ډول که زه دلته ولیکم حامد او دلته هم ولیکم حامد، صحیح دی؟ راځئ دا پرتله کړو چې سره ورته دي که نه. نو څنګه یې سره پرتله کوئ؟ مساوي لیکو، د exact function کار.
وای ټکس 1 دی انتخاب کا کاما ټکس 2 انتخاب کا او بالاخره قوس بند انټر کړه. فالس معنا غلط، دا دواړه سره ورته نه دي او بالکل ورته نه دي. دا په کوچنیو تورو لیکل شوی، دا په غټو تورو لیکل شوی. که زه دا سره یو رنګ ولیکم بیا څه کیږي ټرو. یا مثال تاسو نمبرونه سره مقایسه کوئ، دلته ټلیفون شمیره لیکئ، دلته هم موږ سره ټلیفون شمیره د غواړو دواړه سره پرتله کړو چې آیا دا صحیح دي که غلط. یا مثال نور هم داسې کوم معلومات چې تاسو فکر کوئ هغه غواړئ مقایسه یې کړئ، پرتله یې کړئ، نو د ایگزیکټ فنکشن دا کار کوي. یا مثال که زه دلته ټلیفون نمبر ولیکم دا شی صحیح شو، او دلته هم ضرور دی چې دا ټلیفون نمبر باید تکرار شي 2 ځلې، نو دلته چې کله زه ګورم ماته وایي فالس، نه دا غلط دی. یا غلط دی چې مکمل فرق کوي یا تعداد کم و زیات دی. نو د دغو دوه کالمونو معلوماتو پرتله کولو لپاره کولی شو موږ د ایگزیکټ فنکشن نه کار واخلو. بل فنکشن لرو د کاونټ بلانک په نامه. کاونټ حسابوي، بلانک خالی خانې. څه رقم دلته زه به یو څه ولیکم داسې په دې په منځ کې یو لیست کې مثلا 2 کسه نشته، کسان محروم شوي دي، نو دلته غواړم دا معلوم کم چې دا کسان څو کسان نشته په دې لیست کې. یا مثال راځم د سټوډنټ لیست ته، په دې لیست کې خو دا کسان زه غواړم یې وشمیرم، خو دا خو معلومداره ده چې کله انتخاب کوم 11 کسه دي. په دې مثال دا لیستونه ډېر غټ وي، ډېر اوږده لیستونه وي، په دې کې به زه نشم کولی دانه خالي خانې حساب کړم چې دلته یوه خانه خالي، دلته دومه خالي، دلته درېمه خالي ده. نو څه کوو عمومي یو فنکشن پې کاروو. خیر راځئ په دغه لیست کې معلوم کوم څومره زه خالي خانې لرم تر څو کولی شم د هغو پر ځای نور شاګردان جذب کړم. د دې لپاره مساوي تاسو به ولیکئ کاونټ بلانک به ولیکئ، کاونټ بلانک قوس به خلاص کړئ، ساحه ټوله انتخاب کړئ، مکمله سر تر سره ساحه انتخاب کړئ، قوس بند کړئ او انټر یې کړئ. ما ته وایي چې په دغه ساحه کې چې تا انتخاب کړې وه 2 خالي خانې دي یا 2 کسه نشته، کولی شئ ته نورو ته ثبت نام پرې وکړي. که زه چیرې بیا یو بل پاک کړم دلته ګورئ کلیک کوم یا دا کس هم پاک کوم اتومات 3 کېږي. نو د کاونټ بلانک فنکشن چې دی موږ ته په یو ساحه کې خالي سیلونه حسابوي. بل موږ اپر لاور پراپر لرو، دا ډېر ساده دی. کار یې څه شی دی د کلمو توري مثلا په غټو کوچنیو تبدیلوي. ځکه دلته ولیکم احمد، ګورئ احمد ما په کوچنیو تورو لیکلی، غواړم دا په غټو تورو چینج کړم، نو فنکشن دی د دې لپاره پراپر فنکشن به ولیکئ، ټکس به انتخاب کړئ، انټر به یې کړئ، موږ ته احمد په پراپر چینجوي. پراپر داسې چې لومړی توری غټ نور کوچني، او که چیرې ته غواړې دا ټول مکمل په غټو تورو چینج کړې نو بیا کولی شي د هغه پر ځای ولیکې اپر. صحیح شو، ټکس به انتخاب کړئ، انټر به کړئ، اتومات احمد تاسو ته په غټو تورو لیکي. که دې بیرته غوښتل چې دغه احمد چې په غټو تورو لیکلی کوچنیو تورو ته یې چینج کړئ نو مساوي به ولیکئ، د هغه په ځای به ولیکئ لاور، احمد به انتخاب کړئ، انټر به یې کړئ، هغه تاسو ته په کوچنیو تورو چینجوي. نو دا هغه فنکشنونه و ډېر ساده اما په زړه پورې چې بعضې حالتو کې ورسره مخ کېږي او ضرور باید دا زموږ زده وي. نو دا مکمل له دې سر نه تر دې سره تقریبا 9 فنکشنه شو چې په نننۍ ویډیو کې ما تاسو ته وویل. که چیرې بیا هم کومه پوښتنه درته پیدا کېږي، کوم ځای کې تاسو ستونزه لرئ، کولی شئ موږ ته کومنټ پرېږدئ، انشاءالله چې موږ به تاسو ته په مناسب وخت کې ځواب درکوو. نو دا و د نن ورځې درس. زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ، ویډیو در سره لایک کړئ، شیر یې کړئ. تاسو چې یو څه ترې زده کوئ نو تاسو هم باید د دې سبب شئ چې دا تر نورو ورسوئ او نور هم وکولی شي په اسانه له دې نه یو څه زده کړي. ستاسو د ملتیا په هیله الله مو مل شي.